أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نن کلاس کې موږ زده کوو پونډس. پونډ موږ کله چې موږ لیکل وکړو د هغې سټایل سایز او کلر چې موږ کله چینج کوو نو دې ته پونډس وایي. دې ته موږ پونډ پیس وایو. دا چې تاسو ښکاري د کیلیبری باډي دې ته موږ پونډ پیس وایو. او دې ته د 11 پوینټ چې ښکاري نو دې ته موږ وایو پونډ سایز. او دا ای چې ستاسو په نظر راځي دې ته ګرو پونډ وایي. په کوم باندې زه ماوس ودروم نو دلته ورسره شو کیږم لکه پونډ. دا تاسو ته ښکاري پونډ. او بیا کنټرول شفټ کی ورسره شارټ کټ کی ورکړله دغه شانتي. په دې سایز ما ودرو نو دې څه وایي پونډ سایز. په دې ای باندې ما ودرو دی وایي ګرو پونډ. او شارټ کټ کی د کنټرول شفټ او از ګریټر دین بټن کوم چې په کیبورډ کې. او په دې باندې مې ماوس ودرو نو دې وایي شرینک پونډس. او دا استعمالیږي د کلیر پرمیټ لپاره کله چې د لیکای نوم سټایل سایز او کلر ختمو. او دا استعمالیږي د بولډ لپاره د اټالیک لپاره انډرلاین او سترایک ترو دی ته وایي. او دې ته لیکيږي سبسکرپټ کنټرول شفټ او ایزیکول ټو دی شارټ کټ کی ده. دې ته سوپر سکرپټ وایي. دې ته چینج کیس وایي. او دغه شانتي دې ته ټیکسټ هایلایټر وایي. او دغه شانتي دې ته پونډ کلر وایي. راځي چې د استعمال کو پرس کماولی کو یو لائن دی لائن دی لیکلو لزو سٹائل چینج کوم نو دا با اول دغه شاندی سالیکٹ کم با دی ماوس باندی یا با کنٹرول اے باندی تاسو پا خپل کمپیوٹر باندی پا خپل کیبورڈ باندی با کنٹرول اے باندی دا سالیکٹ کول شي. سالیکٹ کول ضروری دی. دا دی زینا دی لیکلو سٹائل چینج کی قسمه قسم فونٹس تی با دی کی دی لیکلو دی سٹائل تمنگا عموماً فونٹس وایو. لگ کلان دی راشی نور قسمه فونٹس پا کیم دی چی کم تاسو یوز کوئی آغا با کلک کئی نا آغا با دی لیکلو تا اپلائی شی. دا دی لیکلو سایز غٹی دی لیکلو سایز چی دی اگر دی زین غٹی گی. او دا استعمالی گی دا سایز دا دی زینم غٹی گی خورا دی نم غٹی گی داریک لکا گرو فونٹس سومره غټوي دي زینه غټي. او دې ته شرینګ پونډس وایي. د دې نه د لیکل واپس وړ کی یعنی په ګرو فونډ کنټرول شفټ او از ګریټر دین بټن باندې د غټيږي او کنټرول شفټ از لیس دین بټن باندې دا وړ کیږي یا ډایرکټ دې په کلیک کولو باندې. او کله چې موږ د لیکلو نه سټایل سایز او کلر مکمل ختمو نو هغې دپاره موږ د کلیر پارمیټنګ چې دی دا کلیک کوو نو دا د لیکای نه مکمل دا سٹائل سائز او دا کلر چھتی دا ختم شی. دے بسی رازی بورڈ دا بی چھ دے کنٹرول بی ردی شارٹ کٹ کی دا کتا سو چرد کی پیو سینٹنس کی پیو سٹیٹمنٹ کی پیو سرٹیفیکیٹ کی یا پڑی رو لکلو کی یو ورڈ چھ دے اگا لگ ہائی لائٹ کال ورڈ آئی نو پدی طریقہ کی لگا پرس کہ دیس ایس ٹو سرٹیفائی دیٹ مسٹر احمد خان سناب علی خان ہیز بین اے ریگولر اسٹوڈنٹ آف دس کالج. اس پہ دی کہ دا احمد خان اور علی خان جی دا زلگ ہائی لائٹ کول پڑھ نو دا بزو پہ دی ماؤس سلیکٹ کم پہ دی بی باندی یا پہ کنٹرول بی بورڈ لگ بورڈ شی. او دا شانتی پہ ایٹالک باندی دا لگ شانتی دا سی ایٹالک شی. او په دې باندې دا انډرلاین کیږي. دا انډرلاین به زموږ سره نور قسمونه هم دي شته پکې. دغه شانتي دا علی خان چې دم زر دی په شان کول غواړم نو بیا دوباره د دې سلیکشن او دې کلیک کول ضرورت نشته. خو دلته کې زموږ سره پرمیټ پینټر دی. دا پرمیټ پینټر راغلی او په دې علی خان باندې دغه شانتي راکاږي سلیکټ کوي نو دا باندې بالکل یو شان شو. سټرایک تھرو موږ لسه کار کوي. کله چې موږ یو سټیټمنټ چې دی د هغې تردید کوو د هغې دپاره سټرایک تھرو استعمالیږي. لکه اکثر به تاسو لیدلي به دي سوپر مارکټس کې اکثر
د یو سیز دوه ریټونه ورکړي، یو برس که 40 یو 30. نو په دې 40 باندې داسې یو سترایک ترو وي، د دې دا مطلب دی چې دا چیز اوس په دې ټایم کې په دې قیمت نه دی او په دې باندې دی. دې ته ویل کېږي سترایک ترو. یو سټیټمنټ چې دی د هغې مونږ تردید کوو، نو هغې دپاره سترایک ترو استعمالېږي. اوس ته به ښکاري او واپس هم چې دی تاسو سلیکټ کړي، په دې باندې واپس ختمېږي. دسې دا ایکس بیس چې ورکړی دی دی استعمالېږي. که تاسو چېرته فکر وکړئ لکه H2O، نو H2O دې سیند چېرته هم نه لیکلی کېږي، دا څنګه چې ما ولیکله. لکه را ټو چې دی دا د ایچ او د او نه لاندې په دې منځ کې را ټو به سلیکټ کړئ. دې ته سبسکرایب وایي، دا به کلیک کړئ، دا به ښکته را کوز شي. او اکثر مونږ لکه فور سکویر لیکو، فار اگزامپل فور سکویر، نو فور سکویر خو داسې نه لیکلی کېږي، ما فور ټو ټو ولیکو. را ټو چې دی دا به سلیکټ کړي او دلته به سوپر سکرپټ کلیک کړي، یا به کنټرول شفټ او از ایکول ټو چې دی دا، یعنی کنټرول شفټ از ایکول ټو باندې دا سوپر سکرپټ کېږي، او صرف په کنټرول از ایکول ټو باندې د دې نه بیا سبسکرپټ جوړېږي. دې ته چینج کیس وایي. دا لیکل ما واړه حروف کې ولیکل، تاسو غټ حروف ته اړوئ سلیکټ کړئ. لوور کیس ټول واړه حروف، سینټینس اولنې ټکي غټ نور واړه، او دغه شانتي اپر کیس مطلب ټول غټ، یا شفټ ایف 3 د دې شارټ کټ کی ده، شفټ ایف 3. په دې کې آپشن دی سینټینس کیس چې اولنې ټکي به غټي نور به واړی، لوور کیس ټول به واړی، اپر کیس ټول به غټي. دسې بیا سټیپ بای سټیپ تاسو چیک کړئ. دې ته ویل کېږي ټیکسټ هایلایټر. ټیکسټ هایلایټر د سره لپاره دی، کله چې مونږ په ډیرو لیکلو کې یو سپیسیفیک ځای چې دی هغه سلیکټ کوو، هایلایټ کوو، نو هغې دپاره زموږ سره هایلایټر استعمالېږي. فار اگزامپل زموږ سره یو پیراګراف دی، په هغې کې دا لیکل زه هایلایټ کوم، نو د هغې دپاره د هایلایټر دی، په دې کې نور رنګونه هم شته، مخامخ پکې ښکاري. او که د څه لیکلو زه کلر چینج کوم، نو هغه به سلیکټ کړم، هغه د دې ځینې چینج کېږي. په دې کې نور کلرونه هم دي، دا بیا په کلر پرنټر باندې مونږ پرنټ کولی هم شو.